ته مونږ او داس نکیږي نو دا یو ستره خبره ده دا ډېر څو وخت مو دې ته راشو مو پلاران مو ماګان مو ترګون چې دا ټول مونږ او داس کوي بالکل کرنٹ جنریشن او په دغه کرنٹ جنریشن کې ما وچو بګي بالکل مونږ مو ډېر مونږ او داس نکو کمزور ډېر خدا سجه دا ټول ایمور پلار پر دی ځکه چې دا ځکه ته یل شم ځکه چې په موږ باندې مور پلار په موږ باندې عمرې کړې مو عمرې کړې دي درې ځله ماشاءالله مو یلو ورونه مو اجونه کړې کلی ته مو یې لاړو بلکل خدا دا چې دا خنه ټول مور پلار دا اصل کې ټول مور پلار وي بالکل صحیح او دا لکه چې هيو روډ جلیل خان اټلی نه فون کړی دی رور ډیره مهرباني یا چې تاسو دا پروګرام ګورئ یو خو خوي او که سفرمایش وي یا موږ سره خبره کول غواړي تاسو خپل نمبر پرې خدای شي او موږ سره بات کوم خبره کول شي کنه او ډیر مهرباني جلیل رور کړی دی اټلی نه ماشاء الله او ډیر ډیر خبره ده تاسو پروګرام ګورئ خو خوي او ډیر مننه جی مهرباني دغه ګوره ډیر غته نو سوي ګوره ټنګ ټنګ ورته نو سوي نه ټنګ ټنګ ورته مو خو دې کې یو بل سوچ کړه کنه چې لای تاسو خو یاره دا رونه دي زمون اکثر لکه غي ته بلیم کول نه شو بالکل غي بلیم دې غي کار کارونه او سو زل مو سر تیار شي دي او ډیر مزه او سنه سب پک مسله راشي نو اوس موږ کوشش کوو که خیر د خدای نو دې بل هفته کې د ټنګ ټنګ ور کړه سرونه دي په اوډم کې غي ویلې دي چې راضي به او بیا کده شي هغه سر نور کوم غونو ته چاته ټیم کنه سنډه اکثر ډیر خلک وزګاري سنډه مزار جمار شي وی خنه نو دې ډیر نادر خلک کورونه وی بالکل کوم چې برمنګم کې دا بجه وای د دوپړه وای د ربپونه وای هغه کورونه وی هغه ټیکسون چې هلو سوري هلو السلام علیکم وعلیکم السلام سو خبره کو جی جی زنا زمانون د آصف خټک د برمنګم نه خبره کوم جی څنګه حال آصف الحمدلله ز شرواس سر خبره کول غواړم د زمادا سوال دې کوم زمون ګرو چې چا پاکستان کې سبق کویلې وی او هغه بیا کدلته از سپاوس ویزا باندې راشي نو هغه خو اغل ته هم سبق کویلې وی او بیا هم دلته راشي مسافر جوړ شي خدای غي بیا خپل اغه زړه غواړي چې مونږ مخکې خپل ایجوکیشن امپروو کړو او دلته هم سبق ووایو نو آیا دې لپاره څه کول پکار دي مونږ شانواز صاحب نه دا سوال کوو چې مونږ ته صدا سلارو خي چې مونږ هم دلته خپل ایجوکیشن امپروو کړو ډیر مهرباني ډیر مهرباني ډیر دا خو ډیره ښه خبره ده چې وطن کې د سبا کې لوي نو وطن کې او په دې انګلند کې سفر خنشته خو ډیره ډیره سختی ده چې دې ایجوکیشن سیستم چې ده نه پاکستان سسٹم زنا زنا واقع نہ منی یا غیر ایجوکیشن سسٹم بل شون دیدے اے دیزے بل شون دیدے چې تو غاړي پاکستان نور شي تاسو به دغه خلک وی چې دولسا میله درلسا میله ام بی بی ای میلی دا د ام ام میلی خو ا ایجوکیشن چې ته نه په دیزه کې نه چلیږي یو بل فونال جی السلام علیکم الو جی السلام علیکم وعلیکم السلام سو خبر کورو رے بس جی سو زمانو سکندر دے سکندر خبر کوم جی څنګه حال سکندر سے بس بس دوا دا چې برمنګم نه بالکل جی سے برمنگم نہ خبر کوم تاسو څنګه جی بس دواګان دی رور پروگرام وخت ہے ہاں ہاں پروگرام ډیر روان دی مهرباني بالکل جی اور دې زبردست پروگرام روان دی او زموږ ډیر وخت ہے خیر ډیر مهرباني جی تاسو پروگرام تاسو ټی وی چې پروگرام دې ډیر بهترین دی جی او دا سه جاری اوسه دی بالکل جی دا پروگرام جاری مو کوشش کوو او دا زموږ یو رور دی اکیل خان او د هغه ټریډ دغه د ټاپ ټریډ بزنس دی ماجستر دا غي سپانسر کوي خپل ټول رونو ته او نور دا سرونه دي چې کوم انټرېسټډ دی هغه د پروګرام لپاره سپانسر کوله انو دا به تاسو ګوره که خیری اوس دا لکه فرایډي اخرنی فرایډي جمعه اخرنی جمعه دا بیا چې دا پروګرام ګوره او بجې د منګل اتوار پر سوري سنډه باندې جی سنډه باندې دا پروگرام ګورې او بجې جی جی نو ز با ټول رونو ته دا وا ما یار چې دا پروگرام سنډه باندې راځي نن د اخر نه جمعه دا نو تاسو ویل غواړئ رورې نه جی بس ما خو سره دا وی چیرې دا د دې کې دا شوسل دا چې د موږ خلکو سره طریقې د زوري دی باندې کوم څه باندې غب شپې نو سړي د علم کې اضافه وشي نه دا خدای کر غب شپو لګي او نورونه کچاله دا سلکا اسف ورچ وخت ته پوسو ک چالا کس تپوس کولی صدا کولی نو بالکل کول شی شانواز نہ کول شی موږ نو کس سوال وی کنا او کس لطف تاسو ویل غواړی سګ په لګول غواړی رونو سره نو ډیره مهرباني به پوښه نه به ډیره مهرباني بس ما خو سره دا وین غختله جی تا
چه زمونږ د خلکو دي چې دا د لګمونږ ټو په پردیس کې یو نه بالکل زمونږ خلکو دا طریقه دا چې موږ زور ازو نه یو بل ته مطلب چې سامان ورکو وغیرہ ورکو کنه ټوپې مو په وغیرہ او بیا مطلب دا چې کله کله دا خو لوی سفرې دي مطلب دا به کې روک روک شي دغه دا شي کنه بالکل نو بیا به نن درې غټه مسله جوړ شي جی نو بس زما دی ټی وی کې دی خبره مطلب دا چې را مطلب چې نور تو خلق دا یو اثر طریقہ دا پروگرام پزاری یو ڈیز ام گرونه دی نو یو بل زمانو نه دی دلی او په دې پروگرام کې دغه आवाज واوري یا کم روړ زم غراشی ملمای نو هغه یو ګوري او غب شپې پکې لګی دا استاد په شان لکه کس دغه پیغام ور کول واړی هغه مرکی پکې بس جی زم کوم دغه پیغام دی جی چې بس هر څه یو شریده پکار دی زم پردیس نه زیر ازي چې احتیاط کړي جی او د چا شې وړي وړي نه زکه جگ نه بس جنگ جگړی شو وشي اکثر جی بعض کا سب پرابلم ہوشی لکا کشے اڑی راڑی اگر لوگوں نے چیک کی ہوں جی جی ائی قسم کے دیشی جی جی کنا نو دستا ڈیرا خ خبر ادا جی او دا پٹول رونا اپری دلی می دا خکڑی نور جی بس جی من تو وقت یاد نہ لما کی بدی وقت مل دیر مہربانی او بس شکر جی دیر مہربانی کال کر تیرا من جی وعلیکم السلام وعلیکم السلام دا خسے رونا پکار وی چکنے ہر میسج را دی سر چی سکی گی نو ویل واری خیر بہرحال لکا غرور چی خبر اکڑا تعلیم بارا کی اکثر تا یو خبر اکڑا چی خلق سوال سم ہوئی دول سم ہوئی حقیز آئی سر دا تعلیم دیر اچھت تے لکا دی حقیز آئی دول سم شو یا کنا سوال سم چاویلی اگو خو محنت کڑی بلکل صحیح آگے دا پوئی گی یرا ما خط تعلیم کڑی دغا دی حقیز سٹینڈرڈ دی زائی بولی پاکستان انڈیا شوا سری لنکا شوا بنگلہ دیش شوا دغه ڈیولپمنٹ کنٹریز دی نو ان ریالٹی داسې کنٹری چې ولات شو امریکا شو جاپان شو دغه وته لږه پټی ټو سترګو ته ګوري نو دغه ایجوکیشن پا آخو نظر کو تا گوری خو یہ غی ایجوکیشن چی دا گورے یہ غی ٹاپ گرامر دے موشتا موشتا مان سکول تا روشی گنا نو پہ انگلیش کی یاو ساس مویا تاش نشو کوا یاو گرامر چی ایمانی شده ایمو گرامر دم سین دے یاو دم رو بیتا سوری دم خیر جی اسلام علیکم وعلیکم سلام جی سو خبر کو جی جی زی لال سید خبر کو دا برمنگم نا سنگال رور خیر بس مزید تاسو تا ٹولو تا او دا تی دا شنواتې دغه ته ټول ته سلام کوم وعلیکم السلام او دا د سوق چې دا پروګرام ګوري دا ټول ته زما د طرف نه سلام وعلیکم السلام وروړي نور سوال غواړی پروګرام بارا کې دا غلو چې دا شنواتې چې خبرو غوړې تعلیم مبارکي جی زما اوس دې خبرې سره اتفاق ته جی مهرباني دا خو جی سګه چې نو دا څه په ګرم اولی چې دا په نو شحال حال کې کمنټري کې جی وو می پیژندې ما وو می پیژندې میټینګ کې و دا چې کیو نو دا وې چې طالب چې کوم دا انسان کونجی دا بالکل صحیح بالکل وی پیژندلې وو می پیژندو او ما ته دې خبرې عمر کې عمر کړی دا بالکل ورا کړی دا ډیر مې خدای تعالی ټول عمر جام دی لري امين امين او خوشحال ساتي امين امين ډېر مهرباني او دا ما دا د پلاټ چې کوم دی حاجی سلامت خان اعظم خپي ګم زمګه ډېر خو دوست دی ډېر مهرباني تاسو کولو ک زما تر به تاسو ټول ته سلام علیکم وعلیکم السلام ډېر مهرباني ډېر مننه سو وخت کیدو د ډېر با خبره ده ها د خاصه ماته چای لوي چې کنه تاسو ته لجنې کې بایون ورکا کمیونټي هال کې ها چکنې د ایجوکیشن مطلب څه ده نو څنګه چې تاسو مو نه ځو خبرې وکړي دا سیمه نو دا ما چې وخنه نو ماته ډېر زړه راغو ډېر مې مېرباني ای ماما چې ته مو ته زړه راغو او باقي خنه او په هغه وخت ډېر خوشاله شو ډېر خوشاله نو ډېر خبر نه دام ده او ډېر شې سړی ده نه ډېر خو خلک شته لګه ډېر دغه پر بعد او کا چې تاسو سو کو سره را کی یا سمینه محبت او کی ماشوم سره هغه بیا نه ریږي نه ریږي نه ریږي هغه لکه ډېر وخت تیر شي خو هغه لکه زه مثال داسې ورکاند ماشوم
لکه یو صفا کاغذ شي ها کورا کاغذ موږ ته